Hello and welcome back, dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Today we are going to study a new lesson. So let's start this lesson with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate and the most almighty. My dear students, today we are going to study the third lesson of Unit 15, and this lesson is in your grade 9 English book, page 162 to 163. So open your books, turn to page 162. Let's start and finish the third lesson of Unit 15. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټولو ته ښه راغلاست. وایم هیله مند یم چې ښه هم واوسئ. د نن ورځې لوست مو یو نوی لوست دی. پیل د سکتن تعالی په سپیڅلي نامه د تل په څیر کوو. د نن ورځې لوست مو هم دریم لوست د پنځلسم څپرکی دی. دغه لوست هم ستاسو د نهم ټولګي د انګلیسي د مضمون 162 تر 163 پاڼو کې دی. تاسو مو کتابونه راخلاص کړئ، 162 پاڼه راواړوئ. راځئ چې دریم لوست پیل کوو، پای ته یې ورسوو. But before to start our today's lecture, it will be very good to have a short look to the previous lecture. Our previous lecture, which was Unit 15, Lesson 2, there we have studied about two sections, vocabulary and reading. And at the end, you had a homework, so I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، تېر لوست به هم مخکې له دې نه چې د نن ورځې لوست پیل کوو، یوه لنډه بیا کتنه کوو. په تېر لوست کې موږ دوه برخې د لوستلو لپاره درلودلې، د لغاتو برخه او د ریډینګ د لوستلو برخه. homework کورنۍ دنده هم تاسو درلودله. هیله مند یم چې هغه مو هم ترسره کړې وي. So now let's start our today's lecture, which is Unit 15, Lesson 3, and here we have three sections to study about them. The first section is conversation, the second section is grammar, the third section is writing, and at the end you have a homework. Your homework is very important. You should do your homework and you should examine yourself by doing your homework. ګرانو زده کوونکو، نو راځئ چې د نن ورځې لوست پیل کړو. د پنځلسم څپرکي دریم لوست نن ورځ لولو. درې برخې د لوستلو لپاره دلته لرو. لومړۍ برخه مو خبرې اترې دي، دویمه برخه مو پښویې برخه ده، دریمه برخه مو هم لیکلو برخه ده، او په پای کې کورنۍ دنده هم تاسو لرئ. نو هیله مند یم چې هغه هم ترسره کړئ، خپل ځان پرې وازمایئ، ډېره هم مهمه ده. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Dear students, let's start our today's lecture by the first title, which is conversation, and we are going to start conversation section by part A. At part A in pairs, practice the following conversation with your partner. ګرانو زده کوونکو، راځئ چې د نن ورځې لوست له لومړي عنوان څخه پیل کړو، کوم چې کنورسیشن دی. کنورسیشن هم خبرو اترو ته وایي، او د کنورسیشن برخه موږ د ای له برخې څخه پیلوو. د ای په برخه کې تاسو ویلي چې in pairs په جوړی ډول باندې. practice the following conversation with your partner. لاندنۍ محاوره هم له خپل ملګري سره تمرین کړئ. دلته محاوره د student 1 student 2 ترمنځ ترسره شوې. student 1 یعنی لومړی شاګرد، student 2 یعنی دویم شاګرد. نو ګرانو زده کوونکو، راځئ چې محاوره پیل کړو. student 1 خبرې اترې پیلوي، وایي چې believe you can and you are halfway there. This quote is powerful. لومړی زده کوونکی وایي باور وکړئ، باور ولرئ. you can ته کولی شئ، تاسو یې کولی شئ. and you are halfway there، او ته نیمه لار هلته یې که چیرې باور وکړې. که چیرې تاسو باور وکړئ چې یو کار ترسره کولی شئ، نو تاسو نیمه لار همالته رسېدلی یې، نیمه نوره لار پاتې چې هغه په زحمت ترلاسه کیږي. بیا وایي this quote is powerful. دغه عالمانه وینا ډېره ځواکمنه ده. بیا راځي چې دویم زده کوونکی بیا وایي چې it was the title of the lecture I attended last week. وایي دا د هغه درس عنوان و چې تېره اونۍ ما پکې ګډون کړی و. بیا student 1 بیا وایي it must have been interesting. وایي دا باید په زړه پورې وي چې تا پکې ګډون کړی دی. بیا student 2 ورته بیرته وایي چې the lecturer said that self-confidence was the most important thing. The lecturer said that self-confidence was the most important thing.
وای استاد یا لیکچرر همغه ښوونکي ته وایي هغه ویلی چې پر ځان باور تر ټولو مهم دی، یعنې ډېر مهم شی دی. بیا راځي سټوډنټ 1 بیا وایي چې I read it. Confident people are happy about who they are. وای ما لوستلی دي یا ما ولوستل چې پر ځان باوره کسان، هغه کسان چې په خپل ځان باندې باور لري، دوی خوښ دي له دې نه چې دوی څوک دي. دوی له دې نه خوښ دي چې دوی هر څوک چې دوی دي، دوی خوښ دي له دغه خپل ځان نه، له د خپل ماین نه، ذهن نه، له د خپل کرکټر نه، هر شي نه، اجتماعي ژوند نه دوی خوښ دي ځکه چې په خپل ځان باور لري. یعنی له دې نه څرګندېږي ګرانو زده کوونکو چې سلف کانفیډنس څومره مهم دی. که تاسو چیرې په خپل ځان باندې باور ولرئ، نو باور لرئ تاسو که په هر حالت کې واوسئ، نو هغه آیډیال، هغه ځای، هغه شی چې تاسو غواړئ حتما یې ترلاسه کولی شئ. نو په دوام سره راځي سټوډنټ وایي exactly، وایي دقیقا، کاملا، په سمه توګه. He also told us that there were things we could do to build confidence. Do you want to know them? وای دقیقاً وای هغه دا هم ویلی، یعنی ښوونکي چې موږ د ځان باور رامنځته کولو لپاره، دا چې موږ په خپل ځان باور لاسته راوړو، د دغه باور د رامنځته کولو لپاره وای ځینې شیان شته چې موږ یې کولی شو. او آیا وای ته غواړې چې دا شیان وپېژنې چې باور په ځان باندې ډېروي؟ بیا سټوډنټ 1 وایي sure، یقینا. What did he say؟ وای هغه څه وویل؟ بیا سټوډنټ 2 وایي he told us not to use self-killers phrases. وای هغه موږ ته ویلي چې د ځان وژونکي اصطلاح مه کاروئ. self killer، دغه phrases، دغه اصطلاحات یا عبارات تاسو مه کاروئ. بیا سټوډنټ 1 وایي self killer phrases، وای د ځان وژونکي اصطلاحات، دا یعنی په تعجب سره وایي ځان وژونکي اصطلاحات، نو څه ډول اصطلاحات دي؟ بیا سټوډنټ 2 دلته توضیح ورکوي چې yes، هو ځان وژونکي اصطلاحات such as، لکه I can't، زه نشم کولی. دغه یو ځان وژونکي اصطلاح ده، تاسو باید هیڅ کله دا ونه وایئ زه نشم کولی. I am stupid، زه احمقه یم، دا ځان وژونکي اصطلاح ده یا عبارت دی، هیڅ کله دغه باید استعمال نه کوئ. and so on، او په همدې ډول باندې نورې کلمې، یا زه ښه نه یم، زه راضي نه یم، زه د هر چا نه خوښېږم، دا ټول هغه اصطلاحات دي چې ځان وژونکي دي، دا هیڅ کله هم مه استعمالوئ. He also asked us never to give up، او هغه وایي له موږ څخه وغوښتل چې هیڅ کله هم مه تسلیمېږئ. په دوام سره یې اخرنۍ جمله د دې کنورسیشن سټوډنټ 1 وایي چې so believing in you is the key of success، وایي په ځان باندې باور درلودل د بریالیتوب چابي یا هم کیلۍ ده. نو ګرانو زده کوونکو، this was our today's conversation part A. I read the conversation, I translate it. So if you have any questions, you can ask me, or let's go forward to the B part of your conversation section. Here is a question I am going to ask you, and you should find the answer. The B part is how do you invest in yourself؟ څه ډول وایي تاسو په خپل ځان باندې سرمایه گذاري کوئ؟ د ډیره مهمه د سرمایه گذاري کول، دغه درس ویل خپله سرمایه گذاري په خپل ځان باندې ده، او په خپل ځان باندې څومره چې تاسو مصرف وکئ، څومره چې انویسټ وکئ، هغه ضایع نه ده، هغه پر ځای ده. So now let's go forward to the other part, dear students. Here we have a grammar section. So at grammar section, at the first of grammar section, we have a table. ګران زده کوونکو، راځئ چې اوس بله برخه ته لاړ شو. د پښویې برخه کې موږ یو جدول لرو. The title of this table is Reporting Commands and Requests. ګرانو زده کوونکو، د پښویې په دغه برخه کې دغه جدول چې موږ لرو عنوان دی Reporting Commands and Requests. د دغه جدول عنوان دی چې روایتي امرونه او غوښتنې. کمانډز چې دي همغه امرونه ته وایي، کمانډ امر کوئ تاسو، ریکویسټ غوښتنې ته وایي. بیا ډایرکټ کمانډز، ریپورټډ کمانډز.
وای مستقیم امرونه او روایت شوي امرونه. موږ دغه جملې لولو. ډایرکټ کمانډز کې راغلي چې get rid of self color phrases. وای د self color یا د ځان وژونکو اصطلاحاتو یا عبارتونو نه لرې اوسه، ځان وساته. دغه جمله که موږ دغه کمانډ دغه امر چې دی که چیرې روایتي بڼې ته یې راوړو نو بیا دې ډول باندې کیږي. He told us to get rid of self color phrases. هغه موږ ته وویلې چې ځان وساتئ د ځان وژونکو اصطلاحاتو او یا هم عبارتونو څخه. نو دا reported شو، روایتي شو. So the other direct commands is don't use color phrases. وای مې استعمالوي وژونکي اصطلاحات. دا که چیرې ریپورټ ته واړو He told us not to use color phrases. هغه موږ ته ویلې چې مې استعمالوي ځان وژونکي کلمې یا اصطلاحات. بیا ډایرکټ ریکویسټ څه اوس راځو. ډایرکټ ریکویسټ مستقیمه غوښتنې دي. ریپورټډ ریکویسټ بیا روایتي غوښتنې دي. مثلا please be persistent. وای لطفا کلک اوسه، مقاومه اوسه. دا ډایرکټ ریکویسټ دی، مستقیمه غوښتنه ده. یو غوښتنه کوي تاسو نه. که دا چیرته روایتي بڼې ته راوړو He asked us to be persistent. هغه له موږ نه وغوښتل چې مقاومه اوسو. The other request is could you tell me more tomorrow. کولی شي چې ډیر راته سبا ووایي. بیا دا په ریپورټډ کې چې موږ راوړو She asked me. هغه له ما څخه وغوښتل to tell her more the following day. چې هغې ته ډیر په راتلونکې ورځ کې ووایو. The last sentence is please don't give up. لطفا هیڅکله مه تسلیمیږه. په ریپورټډ کې که چیرې دغه ریکویسټ موږ راوړو He asked us not to give up. هغه له موږ څخه وغوښتل چې مه تسلیمیږه. عمر جان پلیز. ښوونکیه persistent څه معنا لري؟ Omar asked me what's the meaning of persistent. Persistent means کلک معنا لري. تلپاتې ته وایي، ماندګار، ځواکمن ته هم وایي، مداوم و مقاوم ته هم وایي، لجوج ته هم وایي، او ایستادګي یا هم ودرېدلو ته وایي چې د سختو شرایطو په وړاندې تاسو درېږئ. So now let's go forward to the A part of your grammar section. Here we have an activity. It's very easy. Decide if the following are commands or requests. Write C for commands and R for requests. Then rewrite them in reported speech in your notebook. ای برخه کې ډیر اسانه ده. تاسو ته ویلي تصمیم ونیسئ چې دغه لاندې امرونه دي که غوښتنې دي. که امر وي نو سی په وړاندې ولیکئ، که غوښتنه وي آر په وړاندې ولیکئ. مثلا could you try harder. دا خپله یو ریکویسټ ده نو آر په وړاندې ولیکئ. بیا برته ولیکئ او هغه هم په روایتي ډول باندې ریپورټډ سپیچ ولیکئ، په خپله کتابچو کې ولیکئ. Forgive many things in others, nothing in yourself. دا چې د خپله یو کماند ده، کماند راځي او حتی ریکویسټ هم راځي. نو کولی شئ سی په وړاندې ولیکئ، کماند ده. Could you attend your lecture. دا بیا ریکویسټ ده. نو ریپورټډ تاسو ولیکئ. بی سیکشن ته هم زه دلته راغلي چې in pairs په جوړی ډول باندې report the last two commands or requests that were given by your teacher, father, mother to your partner. تاسو دوه دانې امرونه یا غوښتنې چې ښوونکی مو یا پلار مو یا مو مور مو یا مو ملګري مو تاسو ته درکړي هغه تاسو ریپورټ کوئ، یعنې روایتي ډول باندې ولیکئ لکه څنګه چې موږ په هغه جدول کې ولوستل. So dear students, let's go forward to the writing section here. Learn knowledge from cradle to tomb is a famous quote of the Prophet Muhammad, peace be upon him. Think about this quote whether you want to be an active or an inactive, a member of your society. ترانس د کونکو تاسو ته ویلي چې د پوهې زده کړه له کریډل چې دی همغه زانګونه تر قبره پورې. دا هغه وینا ده چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم کړې چې له زانګونه تر قبره پورې د
پوهې لاسته راوړل یا زده کړه باید وشي. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دغه عالمانه وینا کړې ده. تاسو ته ویلي چې تاسو د دغه عالمانه وینا په اړه فکر وکړئ چې بیا تاسو ووایئ چې تاسو یو فعاله غړی د ټولنې کیږئ که غیر فعاله غړی کیږئ. So dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. So at the end, your homework is think about the mentioned quote and write a paragraph. تاسو به د همدغه عالمانه وینا په اړه چې د پوهې زده کړه له زانګونه تر قبره پورې د دغه په اړه فکر وکړئ او یو پاراګراف ولیکئ. د پاراګراف لیکل مو هم کورنۍ دنده ده. نو هیله منم چې ټول لوست مو هم ښه زده کړی وي. تر دې چې بل لوست تاسو ته وړاندې کوم، تاسو به بښونکي څښتن ته لاس سپارم. ښې چارې ولرئ. د خدای په امان. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.